صفین یو ځای دی نو هلته جګړه شوې وه د حضرت معاویه او د حضرت علی په منځ کې. او بیا حضرت معاویه د ملګرو تاسو ته ما پرون وویل چې قرآنونه اوچت کړی وی چې کتاب الله به فیصله کوي. ابن نصیر تاسو پیژنې لغوی هم دی او مورخ هم دی. هغه په خپل کتاب کې یو خبره لیکلې ده چې ډېر خطرناک غوندې یو خط دی چې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ خپل زوی یزید ته لیکلی دی چې لی بیمار و ستا د لارې تمام مزغي مال لري، یعنی حضرت حسین حضرت حسن. لیکن چې کم خلق د خلافت دعویداری کوي نو هغه څو کسان دی او تشمارلی دی: عبدالله ابن زبیر، عبداللہ ابن عمر، او حسین ابن علی، او محمد ابن ابی بکر. بے اتر یو یو پبارہ کی خبر کری چې عبداللہ ابن عمر خو خسلے رہے خو نپلون تا او تلاوتون طرف تلی رضی اللہ توجہ ورکی داغا نلی رہ خطرہ مکر. عبداللہ ابن زبیر سے دیکھا نا داغا پبارہ کی سخت الفاظ بیلی وی اغا دا لنبڑے پشانتے او دا گدڑ پشانتے چالاکا دے او دا زمری غندے حملہ کئی چالاکی زان بچ کئی دا گدڑ یا دا لنبڑے پشانتے او حمله کوي د زمری په شانتی نو دا ډېر خطرناک سړی دی او په ده باندې چې د کله وس بر شو نو ټوټې ټوټې کچې ژوندی دی نه پاتې نه شي. دا د مولانا خلافت ملوکیت کې په هیڅ کتاب کې مولانا مودودی دا عبارت نه نقل کړ. مولانا مودودی ابن الاشیر نو کتلی مولانا مودودی داسې کتابونه کتلي دي تا له نمونه درشي. اکبر شاه خان نجیب آبادی پردو کې راواله حواله هم د ابن الاشیر ورکړې ده. ابن جریر طبری او د ابن الاشیر حواله ورکړې غالباً اول حواله د ابن الاشیر ورکړې ده. یعنی دا حضرت معاویه رائے دادا چې خلافت او مشری به دا هغه چا حق نه چې څوک په اسلام کې قربانی ډیره کړي او عبادتونه ډیر کړي او مخکې نه مسلمانی او قربانیان ډیر کړي، بلکې دا هغه چا به حق چې دا چا سره قوت ډیری، دا هغه چا به حق چې دا چا رائے ډیره کلکې او دا چا سیاسی بصیرت او فکر ډیر زیاتی. او دا ابن عمر دا خیال لري چې نه چې څوک قدیم الاسلامی او څوک فاضلی پس کې پا قدم دے اسلام کی او پا قربانے کی او پا عبادتونو کی. اے مولانا حسین احمد مدنی پا یوزے کی خبر کردے وی علی تا مشکل کشا ویل جائز دی او پیغمبر علیہ السلام چاہتا ویلی جا انتا منی بمنزلت حارون من موسیٰ. دا پرون چکم حدیث منگا ہوئی کنا تی حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ دا پرن دیخو اشا طرف تلاوڑا ہوئی آغل تا کی خبر دارا چی دخلت على حفصة ونوساتها تنطف نبياوي قلت قد كان من امر الناس ما ترين فلم يجعل لي من الامر شيء. ديكي اصل خبر دادا چ عام خلق خدا لیکل دي چې دادا هغه خبر دادا چې کلا پسفین کې سفین یو ځای ده نو هلته جګړه شوې وه د حضرت معاویه او د حضرت علی په منځ کې. او بیا حضرت معاویه د مرګرو تاسو ته ما پرون وویل چې قرآنونه اوچت کړی وی چې کتاب الله به فیصله کوي. نو د هغې نه دا بیا وشو چې هغه حکمینو ته خبره لاړه او حکمینو کې دا وشو چې نو دلته عامو خلکو دا لیکلي دي. ما فتح الباری مکتله او عینی نو هغوی دا لیکلي دي چې دا په صفین نه پسته دا خبره. اوس صفین کې چې کله دا وشوله نو حضرت علی رضی الله عنه ژوندی دی، مطلب دا دی خیال هم دی پس فیل کی حضرت علی رضی اللہ عنہ جوندے دے کنا. نو چی حضرت علی رضی اللہ عنہ جوندے دے نو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ چی اشارہ کی نو حضرت عبداللہ ابن عمر تبکی کہ حضرت علی تبکی. خبر دادا چی حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ چی دا خلافت پا دعوی دارے بانے یا حضرت عبداللہ ابن عمر چی دا خلافت پا بارک شکوا و گیلہ کی خپل خورتا چی فلم یجعل لی من الامر شیعہ ما لپکی چا سرا نکرا لما لپکی چا خیالو نساتا. نو د دې مطلب څه دی چې حضرت علی ژوندی دی نو حضرت عبدالله ابن عمر وایي چې ما پکې حق دی. ما د دې وجنه په خپل ډایری کې داسې نه ولیکل بې به داسې زما ذهن نه مني. خبره داسې نه ده، خبره دا ده چې دا واقعه چې کومه ده دا د صفین نږدې واقعه نه ده. لازمن دا واقعه د شهادت د حسین نه رستو ده. پوهېږي په خبره باندې؟ د شهادت د حسین نه ده، د حضرت حسن د شهادت نه رستو ده. د چا د شهادت نه رستو ده؟ دا د حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ د شهادت نه رسته خبره ده چې حضرت علی نشته او حضرت حسن هم نشته. نو بیا د خلافت داویداران شته. نو داویداری د عبدالله ابن عمر هم کېدی شي، داویداری د محمد ابن ابي بکر هم کېدی شي، داویداری د عبدالله ابن زبیر هم کېدی شي، او داویداری د چا هم کېدی شي، د حضرت حسین هم کېدی شي. هم دقه خبره په یو روایت کې راغلې ده په دې ابن الاثیر، ابن الاثیر الکامل ده، ابن الاثیر ده تاریخ کتاب ده. ابن الاثیر تاسو پیژنې لغوی هم ده او مورخ هم ده. هغه په خپل کتاب کې یو خبره لیکلې ده او کوم خو خمي نو د پدې باندې مونږ غواړې پوښتنه
چې ډیر خطرناک وند یو خط دی چې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ خپل زوی یزید ته لیکلی دی چې دی بیمار و او یزید ولیعهد شوی و او په هغه وخت کې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ یو خط لیکلی دی خپل زوی ته او په یې کې اوږده تفصیلات لیکلي دي خو بهرحال اجمالی خبره دا ده چې دی پکې ورته لیکلي دي چې بچیا ستا د لارې تمام ازغي ما لرې کړو ستا د لارې تمام ازغي ما لرې کړو یعنی حضرت حسین حضرت حسن نشتا بلم نشتا بلم نشتا لیکن چې کم خلق د خلافت دعویداری کوي نو هغه څو کسان دی او تشمارل دي عبدالله ابن زبیر عبدالله ابن عمر او حسین ابن علی او محمد ابن ابی بکر بیا ورته د یو یو په باره کې خبرې کړي دي چې عبدالله ابن عمر خو ښه سړی دی خو نفلونو ته او تلاوتونو طرف ته ډېره زیاته توجه ورکوي دغه نه ډېره خطره مه کوه دغه نه ډېره خطره مه کوه او البته عبدالله ابن زبیر چې دی که نه دغه په باره کې سخت الفاظ ویلي سخت الفاظ وایي هغه د لومبړې په شانتې او د ګیدړ په شانتې چالاکه دی او د زمري غوندې حمله کوي چالاکي ځان بچ کوي د ګیدړ یا د لومبړې په شانتې او حمله کوي د زمري په شانتې نو دا ډېر خطرناک سړی دی او په ده باندې چې دی کله وس بر شو نو ټوټې ټوټې کچې ژوندی دی نه پاتې نه شي یو مسلمان په قتل باندې حکم کول ولې دا مولانا مودودی نه دی نقل کړی تاسو ته پته ده دا د مولانا خلافت ملوکیت کې په هیڅ کتاب کې مولانا مودودی دا عبارت نه نقل کړی ما په دوبۍ کې اوسلې مولیان ریسر کړی ولې جمعیت العلماء ما وی راواله اکبر شاه خان نجیب آبادی راواله مولانا مودودی ابن الاشیر نو قتل ته مولانا مودودی دغه کتابونه کتلې ته له نمونه درځي په دې په امر هم ما راشه د مولانا په کتاب کې دا عبارت نشته او کته وی چې په اردو کې نو دی په اردو کې نه مولانا مودودی نور غلطی نه کړې په اردو کې لیکلي اردو دان طبقه ته خو د مې راواله دا اکبر شاه خان نجیب آبادی په اردو کې کتاب تاریخ پروت ما ضرور مکتبه وای کوم ما په کال ته ناشم کنه ما کتابونه کتل پکې د مولانا سره چې کتابونه ګوري نه کتابونه سره په لابراتوار کې پراته ګوري نه نو دا نه مې کتاب راواله مې دا راواله اکبر شاه خان نجیب آبادی مې راواله مې له په کوته مې دا په اردو کې دا نقل کړې ولې عبارت ته ویل شي تی وای هغه په اردو کې لیکلی دی جو لومړی کی طرح کاوا دے کر کاوے دے کر اور شیر کی طرح جھپٹتا ہے وہ عبداللہ ابن زبیر ہے اس پر قابو اگر پایا تم نے تو اس کے ٹکڑے اڑا دینا اس کے ٹکڑے اڑا دینا ٹوٹے ٹوٹے کا پاوا کے وال بزاوا میں نے چلی کلی اکبر شاہ خان نجیب آبادی اردو کے حوالہ حوالے ہم ابن الاشیر ور کرے ابن جریر طبری اور ابن الاشیر حوالے ور کرے غالباً اول حوالہ ابن الاشیر ور کرے میں مولانا مودودی دا عبارت ویلے نے نقل کاو اور اردو کے نقل کڑے میں شاہ پتو لگا وجدا کہ پیر دے میں اے کول فے کہ خبر ہے او بیا رستے پکے دا ویلے دی چے اما حسین ابن علی حسین ابن علی جی کم دے وہ اگر اشتلے چے خیر دے مور رشتہ دار دے او دا پیغمبر علیہ السلام نو داغه سره به څه کې داغه سره به خیر دی گزاره وکي داغه سره به څه وکي داغه سره به وي گزاره وکي نو خبره بنیادی ته وردا ده چې عبدالله ابن عمر په باره کې چې د خلافت د دعویدارۍ خبره راځي نو کله راځي دا ولې جنګ صفین ډېره رستنه خبره ده دا ډېره نو که عبدالله ابن عمر ته حضرت معاویه څه کوي تعریض کوي چې ته پکې شې فلیتلی لنا قرنه ته مونږ ته د خپل سر راښکاره کړه چې مونږ د ستا دا سر وینو دا اخکر دی وینو نو دا خبره چې حضرت معاویه کوي او عبدالله ابن عمر ته کوي نو ځکه به یې کوي چې حضرت علی به نه وي که نه چې حضرت علی وی نو بیا به یې دا اشارات او تعریضات حضرت علی ته کول که حضرت عبدالله ابن عمر ته به کول نو زما رایه دا ده په دې حدیث په باره کې تاسو زما په خبره پوه شوئ چې دلته کې دا واقعه د جنګ صفین نه بعد نه ده بلکې دا واقعه د هغې نه ډېره وروستو په هغه زمانه کې ده چې بیا دا نور خلک نه و او اخرنی دور و حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه د یزید په باره کې د بیعت خبره کوله پوهېږي په خبره باندې نو دا د هغې زمانې خبره ده او هغه زمانه د حضرت عمر د زمانې نه د حضرت علي رضی الله عنه زمانې نه ډېره وروستنۍ خبره ده حضرت علي خو په 40 کې وفات دی پوهېږي په خبره او دا رسن 60 د وخت خبره ده تقریبا تاسو په دې پښتو نه رسېدئ نو دا مقصد شو دی ښه والله اعلم فلم تداو حتى زرهبه فلما تفرق الناس ده تفرق الناس ترجمه دي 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 سكي چې فلما تفرق الناس چې خلق ډلې ډلې شو مطلب دا چې څوک د حضرت معاویه ډلې شو څوک د حضرت علي ډلې شو
او ابو موسی اشعری دغه په حق خبره وکړه، عمرو بن عاص دغه په حق خبره وکړه، دغه طرف نه وکیل شو. نو دغه کې وخت اختلاف پیدا شو. چې اختلاف پیدا شو نو بیا حضرت معاویه را پاسید، نو حضرت معاویه چلته را پاسیدلی او خبره یې کړي، او دا خبره یې پرس کړي چې فل جتلی لنا قرنه، نو دا به د حضرت عبدالله بن عمر مبارک نه کړي کنه کوي خبره. خجیب من کان یرید یتکلم فی هذا الامر، چې په دې خبره کې څه خبره وکړي، فی هذا الامر امر باندې پوهیږي کنه، امر خلافت ته وایي ها، فلجت لنا قرنه فنحن احق منه ومن ابيه ولد بلارنا. ولي حضرت علی بلار د خلافت حقدار اوسه، ته به خبره پوهیږي. نو دا حضرت علی ته نه وایي دا، حضرت علی ته ویلې، نو دا جنگی سفیر خبره وینه حضرت علی به یادولې، نبی به حضرت علی بلار شو یادو پتہ ولګیدې دا حضرت علی، دا حضرت عمر، دا حضرت ابوبکر اولاد یادې. او کله به جذبه کې شړې راشي، حالانکه حضرت معاویه دا حضرت عمر رضی الله عنه ډیر جت معتقدو پیګه به خبر باندې دې باندې خلکو کلام کړی دی چې حضرت معاویه په دې وخت کې د 10 څنګه وي، شرط د پلان نوم لري ته حقدار، څنګه حضرت عمر نه ډیر جت حقدار غني. نو خبره دا نه ده چې واقعي به ډیر حقدار غني، اصل خبره به دا چې سړی په جذباتو کې راشي، په غوسه کې راشي، نو بیا خبره په زوی باندې نه ودرې، بلکې په پلار یې مدرې او نیکم یادې او کنه که یادې، داسې یادې کنه یادې چې خلیل قار ورشي کنه، نو خبره بیا په سړي باندې نه ودرېږي، بیا چرته شي، بیا وایي د پلار او د نیکه وایي سن نه مو استاغه نیکه داسې بیا پسې داسې مخکې ځي. درېمه خبره دلته ناشنا خبره ده، ستاسو په دې حاشیو کې به یې غالبا د خیر جاري په حواله باندې دا چار نمبر حاشیه تاسو ولولې، خپل یاد دغه شته رڼا دته شته ولوستې شي. پر چار نمبر حاشیه کې څه لیکلی دی ګورم، دی وایي کنه، وایي چې یو یحمل علی صیغه المجهول ای یراد غیر مرادی کنه، فانه یحتمل ان یراد بالموصول ترجیح علی رضی الله علیه مع جميع من قاتله معه وزاده التباغض علی الذی کان له قبل قوله فذکرت ای لاجل الصبر والکظم داخ و شخیر دی دا دینه دا تینو ګورم، مړه دا تینه دا تین نمبر حاشیه ته خیال لیدا وره، من قاتلک و اباک استان ډیر حقدار پکې څوک دی چې ستا او ستا د پلار سره څه کړی دی، جنگ کړی دی، یعنی یوم احد و یوم الخندق. دا خو راغه ترجمه الباب سره مناسبت هم نه وکړه، نو زموږ مناسبت څه شو چې لکه دې راغه درس هم پوریږي، و د خندق څه ذکر رانه غي، نو خندق ذکر پکې دی چې عبد الله ابن عمر وایي چې ما او تویزه او تدسی ویم چې حقدار په دې خلافت هغه څوک دی چې ستا او ستا د پلار سره څه کړی، نو جنگ په کوم وخت کړی او په خندق کې څوک عبد الله بن عمر پکې شامل کنا، او دې ویژه پکې هم چې 15 کال هم کنا، او دا هغه طرف نه حضرت معاویه مو ابو سفیان مو، نو دې کوم طرف نو ابو سفیان خو کافرانو مشر کنا په وخت کې، او معاویه ور سره، نو یو خدا خبره شو. خو بل خبره وي يدخل في هذه المقاله علي رضي الله عنه وجميع من شهدها من المهاجرين، دا ټول حقدار دي. حضرت علي په دې طرف نه پجن کې وکنو، نو داستانه ډیر زیات حقدار دي، ومنهم عبد الله بن عمر. ومن ها هنا ينظر مناسبة إدخال هذه القصة في غزوة خندق، لأن أبا سفيان كان مارس الأحزاب يومئذ، وكان رأي معاوية في الخلافة داوس دا بلا خبر دا بديك وزدارة دا اختلاف وراغي دا حضرت معاوية رضي الله عنه وجد خلافة حق دار زيمة، أو حضرت علي رضي الله عنه وجد خلافة حق دار زيمة، أو باي صحابة دا غمر گردي أو باي جرد مر گردي، نو دي پا كي وسم حاكمة كي دي پا كسي كي فتح الباري دي تا وزغك كي ده دا محاکمه څنګه کی تاسو ماته بلک سوچ کوي په دې کې بلګه خبره کو دی په کې وی چې وکان رأی معاویه فی الخلافه تقدیم الفاضل فی القوه والرأی والمعرفه. خلافت د چا حق دی چې په چا کې طاقت او د چا معرفت او رأی درسته. نو حضرت معاویه سره سو فی القوه طاقت او رأی مو او معرفت، یعنی مطلب چې فهم او معاملات چلولو باندې حضرت معاویه د حضرت علی نه زیات پویده، او د حضرت عبد الله بن عمر او د حضرت علی دا رائے وا دا رسول پسې وایي کنه الفاضل فسب خ او ور رائے والمعرفه په دې باندې پونه شوي على الفاضل في السبق الى الاسلام. په هغه چا باندې چې هغه په دې باندې فاضل دی چې هغه په اسلام کې څه دی مخیر او الدین والعبادت، یعنی دا حضرت معاویه رای دادا چې خلافت او مشریب دا هغه چا حق نه چې څوک په اسلام کې قربانی ډیره کړي او عبادتونه ډیر کړي او مخکې نه مسلمانی او قربانیان ډیر کړي،
بلکہ دا هغه چا به حقی چې دا چا سره قوت ډیری دا هغه چا به حقی چې دا چا رائے ډیر کلکای او دا چا سیاسی بصیرت او فکر ډیر زیاتی او فلهذا قال انه حق او ورأي ابن عمر ورأي ابن عمر بخلاف ذلك. تاسو په دې خبره ده په دې خبره پوه شوئ تاسو چې حضرت معاویه او د حضرت علی دغه محاکمه ده چې و نکړه چې څوک ډیر زیات خدای خپل خبره و نکړه خدای وی د حضرت معاویه دا خیال لې چې هغه څوک ډیر زیات حقدار دی د خلافت چې د چا سره سي قوت او رائے او معرفتي او د ابن عمر دا خیال لې چې نج څوک قدیم الاسلامي او څوک فاضلی پس کې په قدم د اسلام کې او په قربانی کې او په عبادتونو کې. تاسو څه وایئ چې د چا رائے ډیر زیاتی زمونږ په دې کې ریفرنډم کوو هسې خبره کوو بیا به وروسته ورته زه خپله خبره وکړم. تاسو څه وایئ چې د چا زیات حقدار دی چې په اسلام کې قدیمي قربانی ډیر زیاتی د پیغمبر سره ملګرتیا ډیر زیاتی دا اول نه د اسلام ملګری او بیا پاګه کې او کنه دا دواړه خبرې مقابل کې شي چې برای او بصیرت زیاتی او دا خبره به بیا ماته ثابتوي چې د حضرت علی رائے او بصیرت چې د حضرت معاویه نه کمزور و دا هم دلیل غواړي کنه. د دې خبرې لپاره غوړه ثبوت هیڅ ضرورت نشته چې سړی دا ووایي چې د حضرت علی اسلام د حضرت معاویه نه څه دی مخکې دی او عبادتونه د حضرت معاویه نه څه دي او جهادونه او غزاګانې د حضرت معاویه نه څه دي او صحبت د پیغمبر علیه السلام سره د معاویه نه څه دی. په دې کې دلیل دا شته که تاسو پکې دلیل وایې نه وایې. ښه په دې بله خبره کې چې حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې د معاویه رضی اللہ عنہ دا رائے چې په قوت کې او په اصابت رائے کې څوک ډیر زیات تکړه نو خلافت به داغه شي نو بیا به دا ثابته کړي چې حضرت معاویه په قوت او په اصابت رائے کې چا نه زیاتو او حضرت علی په اصابت رائے او په قوت کې شو نو دا به څنګه ثابتېږي؟ دا به تشه په داوا ثابتېږي کنه دا به دلیل غواړي. ها نو دا چې دلیل چې تچاره پیدا کړی د حضرت معاویه د حضرت علی رائے ډیر زیات کمزوري وه او حضرت علی پر رائے کې ډیر زیات کمزور او قوت کې ډیر زیات کمزور و. کم قسم قوت یاد ته ته په دې خطبو کې به مخه وای کنه چې واقضاهم علی واقضاهم علی د ټولو نه زیات اصابت رائے د چا ده؟ د حضرت علی رضی الله عنه چې دومره اصابت رائے د بل چا یعنی ګویا کې په صحابه کرامو کې د اصابت رائے په لحاظ سره خو ټولو نه ډیر زیات معتبر څوک دی چې د مشکل نه مشکله خبره راځي نو څوک حل کوي؟ ځکه خو حضرت مولانا حسین احمد مدنی په یو ځای کې خبره کړې وی علی ته مشکل کشا ویل جایز دی ته خبره پوهېږي د خبرې نه خبره جوړېږي. زه به در راوړم کتابه زه په هوا خبرې خو نه کوم وی حضرت علی ته مشکل کشا ویل څه دي؟ جایز دی. او وی تعویل دا دی چې هغه شیعگان چې ورته کوم مشکل کشا وی هغسې نه وی مشکل کشا معنا دا اله چې حضرت علی په صحابه کې هغه کس و چې د مشکل نه مشکله مسله به در راوړه نو فورا به درته څه کړه نو په دې معنا باندې ته حضرت علی ته مشکل کشا ویلی شي. نو مشکل کشا حضرت معاویه ته وایي که حضرت علی ته وایي؟ ښه نو دا به ته د کوم نه ثابتې دا به د کوم نه ثابتې چې حضرت علی رائے کې اصابت نه و او د حضرت معاویه په رائے کې څه و؟ اصابت و. ټیک شوه. دریمه خبره دا کوو چې قوت یاده نو قوت نه مراد څه یاده؟ نو قوت نه مراد سیاسي قوت یاده چې سړی ځان غټه ډله جوړه کړي دا هغه به حقي نو دا خو بیا د اوسنۍ فلسفه زمانې فلسفه شو چې مایټ از رایټ پوهېږي به خبره کنه؟ یهودیانو فلسفه ده دا په نننۍ زمانه کې وایي قوت څه دی؟ حق دی. وایي قوت څه دی؟ بس چې له چا سره طاقت دا په حق ده له چا سره طاقت نه دا څه دی؟ دا په ناحقه دی. نو بس بیا خو یاد سي ووایه او که داسې نه نو د دې قوت په ټکي مې پوهېږي چې دې څه مطلب دی. دیمه خبره دا ده چې راځئ دا ټولې خبرې پرېږدو. اولا راځو صحابه کرامو لا نبی علیه الصلاه والسلام ترجیح چاله ورکوي علم لا وای ایهم اقدم هجرتا په احد کې څوک مخکې په قبر کې دی هجرت چا مخکې کړی دی؟ ایهم اقرأ للقرآن قرآن چا ډیر ویلی دی؟ علم د چا سره ډیر دی؟ یو ځل نبی علیه الصلاه والسلام یو سریه لیږي. څه لیږي؟ په هغې باندې یو سړی امیر کوي نو خلکو نه تپوس کوي تپوس کوي یو سړی ته اما کا شیء من القرآن تا سره قرآن شته؟ هغه وایي نعم عندي بقره طول سورة بقرة ما یاد کړې وایي اذهب فأنت أميرهم اذهب فأنت نو علم له ترجیح ورکوي که بل څه ورکوي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې وایي انا مدینة العلم وعلي بابها علم چا دپاره دی؟ علم د چا سره دی؟
کړه حضرت معاویه سره ویلو د حضرت معاویه او د حضرت علی د علم فرق چرایش نو علم د چا سره ده او قدیم الاسلام څوک ده او پیغمبر علیه الصلاه والسلام چاته ویلی چې انت منی بمنزله هارون من موسی حضرت علی ته ویلی او زومی څوک ده نو نور څوک والی ته بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام ترجیح همیشه چاله ورکړی ده علم او فهم له ورکړی ده علم له او فهم له ورکړی ده او ته پکې وې اصابته رائے ده اصابته رائے ده حضرت دا نه وې حضرت معاویه اصابته رائے نه و خدا وې حضرت علی باندې ولې الزام لګې په ما خدا الزام لګې چې ته وې چې حضرت معاویه داسې دی او داسې نه دی خدا ته باندې چې کوم الزام دی ته پوېږې په دې پوېږې ته حضرت علی کوم الزام لګې دا صحیح دی که غلط دی ولې حضرت علی صحابي نه دی بچی کړه د حضرت علی او د حضرت معاویه په منځ کې اختلاف راشي او څو خبره کوي ګوره وته د حضرت معاویه او صحابي نه ښکاری نو ته د حضرت علی صحابي ښکاری چې ته وایې چې د پیسې په تیرای کې کمزور یو پیغمبر علیه السلام هم همیشه د بار حضرت علی له صبر کړی دا د علم له ترجیح ور کړی دا خره دام پرې دا د حضرت علی او د حضرت معاویه نه خبره ورخه او ابو بکر صدیق رضی الله عنه ولی امیر شو هاجی ولی امیر شو دی بخاری کې بتاسو لراشي په دی بخاری کې بل لراشي باب وفات النبی نه رښتوب لراشي ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنہ وای چې ولې مونږه حضرت ابو بکر رضی الله تعالی عنہ امیر کو وای زکه چې وکانا ابو بکر اعلمنا وکانا ابو بکر اعلمنا ابو بکر سو ډیر عالم نو ترجیح چاله ورته کړه قدم فی الاسلام لا قدیم الاسلام دی کنه ها او قدیم قدیم الصحبت دی کنه دی او قربانی دی کنه دی نو پیغمبر علیہ السلام خدا ذکر کړي د ټول ناول په کیسه ذکر کړي دا علم په کیسه ذکر کړي قدم د اسلام په کیسه ذکر کړي قربانی په کیسه ذکر کړي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ مشوق مخ کی کول تا مخ کی ویلا چې د هر چا د پاره به او د مهاجرینو د پاره به سلور درو پینځه در د اصحاب بدر د پاره وظیفه سمره مقرر کړي دی د هر چا نه زیاتې سمره سلور دره یا پینځه دره درهم نو دای رسول لپاره دا تقدیم او پر صحابه کرام کله فرق مراتب څنګه لري لکه وای چې چارای ډیر زیاته د قوت ډیر زیاته د مخیری کنه څوک مخیری خلفای راشدین بیا څوک دی عشره مبشره بیا څوک دی اصحاب بدر بیا څوک دی اصحاب بیعت الرضوان په دې کې حضرت معاویه په کم یو کې دی په خلفای کې دی په عشره مبشره کې دی په بدر کې دی فبیعت الرضوان کده نو ده حضرت علی څنګه مخکره دا کم قسم خبره کوي خلک تاسو مو سره رسیږي کده رسیږي په خبره دا دا چې دا قسم خبره کوي چې رائے او بصیرت نو رائے او بصیرت ده حضرت علی ولی کمزور دی چا ویلی چې رائے او بصیرت ده حضرت علی نشته دا به ثابته کی راته بیا براته دا ثابته کی چې د رائے او د بصیرت چې دا ثابته شي چې رائے او بصیرت ده حضرت علی نشته نو بیا به دا ثابته کی چې خدای رائے او بصیرت نشته خو قدم د اسلام او قربانی او دا او دا او دا د چا دی بیا د حضرت علی رضی الله عنه په کومه وجه باندې حضرت معاویه حضرت علی نه مخکره مونږ نه شنو چې زمونږ نه مخکره کړه زمونږ نه شله زمونږ نه حضرت معاویه نه چې زمونږ نه خو ډیر خلک مخکره حضرت معاویه خو صحابي دی زمونږ نه خو تابعین هم ډیر مخکره دي مونږ خبره نه کوو یا لکه مقابله ما د مولانا مودودی او د حضرت معاویه په منځ کې کومه کده حضرت علی او د حضرت معاویه په منځ کې ده کله مولانا مودودی او د حضرت معاویه مقابله راشي تاسو به څوک لې تاسو نه ده مانه تاسو څنګه به څوک لم په پټو سترګو معاویه رضی الله عنه خدای ته خبره ده حضرت علی سره مقابله ده کله مولانا مودودی سره مقابله ده خبره خو دا ده کنه ته ولی پیریان د بجره زی بیا په تاسو خو نه راځي خو نه بل چا پیریان راځي ها چې خبره کینه لې کړه کوي پیریان پیریان راځي تاسو په دې سره نه راځي زړه خبره لګه حل تلل